السلام علیکم ګرانو کتونکو یو ور بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم نن موږ داسې د مسلم باغ شاوخوا نږدې یو علاقه ده مرغه مرزغان ودې ته ویل کېږي او دلته راغلی یو دا شنې مکړې دي شاکې ګورې تاسو دا ونې ولاړې دي دې خواته هم زه در ښکاره کوم دلته ونې دي دا سړته هم ونې دي دا علاقه چې کومه ده دا په مرغه مرزغان مشهور ده او دا زموږ خپل یو قومي غر هم دی نو له موږ سره تر پایه پاتې شئ انشاءالله امید لرو چې ستاسو زموږ دا ویډیو هم خوښه شي او موږ تاسو ته درښکاره کوو شنې شنې څنګه کېږي او بیا به موږ چای پخو ترخې چای شنې د پښتني سیمې چې کوم علاقې دي لکه ژوب او بل دا چمن خوا ده د توبه څکزی او دا مسلم باغ کوم تحصیل دی ضلع کلا سیف الله تحصیل مسلم باغ په دې کې دا ونې شته او دا شنې ځکه دې ته ویل کړي چې دا داسې کوچنۍ کوچنۍ شنې دانې دي په دې درخته چې کومه ده هغه ونه ده ونه په پښتو کې سیمو درخته ته ویل کېږي نو درخته سپیشلي موږ ونه وایو د دې درختې څه خوبي زه در وښایم چې دا د دې عمر چې کوم دی دا په زراو کلونه ونه چې کومه ده دا په کال کې یو انچ غټېږي بل د دې درخته دا خاصیت دی چې دا اوبه نه غواړي یعنی دا له زراو په زراو کلو څخه دا ولیاړي دي لیکن اوبه چا نه دي ورکړي دا بیا هم سروایو کوي یا خپل ځان بچاو ساتي له دې سره سره دا پیداوار هم کوي او دا شنې شنې دانې په پښتو کې شنې ورته ویل کېږي دا هم کوي دا ترچا کول کیږي لاندې غټ چاټ تاواری به داسې پخې پخې شنې دا ګل را رازېږي دلته دا کوم خلک دا ګوري په غلا باندې دا ماتی دا شخلې ګور دا مات کړی دا مات کړی دی وختي او دا چې کوم دی دا ګوري دا تاسو ویناست دا دوی داسې دا د غره والا چې کوم د زمون عزیزان دي ارزای چې د غره والا خلک دي اگر راشی دا سوکا سوکا دا پاژی پاژی بس دا یو سړی پر په ژلی دی دا په زمی کې دا خلق لرګی کم دی له دغه زوړی او بیا یا سجی نو دغه نقصان دی چې دا کم پترت پترتی کم ماحول دی هغه ته ډیر نقصان روان دی نو یو درخته چې په زر کال غټیږي هغه موږ راولیړ شو ګانټه کې یا په نیمه ګانټه کې د بریا ارم ورته راخیستي ماته ووی نو له هغه څخه ډېر زیات په دغه ته زیان رسېږي او دا زموږ په علاقو کې چې کوم اوس بارانونه کم شول یا یو څه عالمي ماحول ګرم شوی څه موږ د هغه قدرتي درختې دا ونې د ونې درختې یا اوبښتې یا عمان یا زرګه چې کومه درخته ده په هغه سره کې هغه موږ ډېر زیات ظلم سره ماتو نو د هغه وجه دا ده چې زموږ په ماحول کې ګرمي هم زیاته شوه او د ګرمۍ د زیاتوب له وجې بارانونه دا هم کم شول دا اوس ماتې زنګ شروع دی بله ورځ دا راځي دا هغه پر دې ځای پرې کوي دا پر دې ځای پرې کوي دا بیا بله ورځ بیا نه یو دا وګوره دا نشانونه دا ډېر وختي سوي دي دا ډېر وختي دا مات شوی دی دا نشان که تاسو ویناست دا سایه کې زه درښکاره کوم دا ګوري دا تازه دی مثال دا کې اوس یو کال وخت تر سي وو یاد مات کړی تاسو پردار له سوچ وکي دا ونې بچاو کې قدرتي ماحول دا زموږ د ماحول د بچاو ډېر غټه ذریعہ ده دا ونې